السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. قدرمندو د یو افسوسناک خبر نه چې کومه تاسو زه آګاه کول غواړم. د مندني تاڼې په حدودو کې یو کس چې کومه دی هغه قرآن سیزلی دی، هغه پولیسو ګرفتار کو. ګستاخو یا چې چا قرآن سیزلی نو دا پته لا نه لګي چېرې هغه مسلمان دی یا کافر دی، چې څوک دی د کم تنظیم سره د کم مذهب سره د هغه تعلق تر اوسه پورې دې معلومات نشته. خو زما ذهن مطابق داسې کس خو مسلمان نشي کېدی چې د اسلامي تعلیماتو نه خبر وي او د قرآن د اهمیت نه خبر وي او د فضیلت نه. خو هغه پولیس وایي چېرې دا لیونی دی، د هغې جامې هم د لیونتوب اغوستې دي او د هغې سره سره د هغې چې کومه هولیت تاسو په دې تصویر کې وینئ نو دا هم د لیونو چې کومه دی یو انداز یې جوړ کړی دی. داسې که مونږ د ایبټ آباد واقعې ته وګورو، عمران نامې یو کس چې په ایبټ آباد کې په جیل کې چې کومه د قرآن بې حرمتي وکړله، د هغه نه مخکې هم دا په دغه بې حرمتي کې گرفتار شوی، بیا پولیسو دغه شکل ورکو، عوام احتجاج وکړو، نو پولیس وویل چېرې دا لیونی دی او دې ذهني توازن خراب دی. خو زما ذهن مطابق چې څومره ګستاخیانې کېږي، که هغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام وي، که هغه زموږ د دین اسلام وي، که هغه زموږ د قرآن وي، نو چې کله ګستاخ راونیولی شي لاول خو هغه ته پروټیکشن ورکوي. که چېرته آئین کې او په قانون کې او حکومت دغې ته سزا ورکولی او سزا یې دغې ته چې کومه دی ورکړی وی، نو تر اوسه پورې به زه نه ویم چې د سلمان تاثیر، د آسیا ملعونې په شان، د عمران نامې ګستاخ، د دې ګستاخ په شان او د هغې سره سره دغه بل چې کوم ګستاخو په چارسده کې یا په پېښور کې داسې ګستاخ به نه را پیدا کېدلی. خو زه افسوس په دې کوم چې یو طرف ته زمونږ قانون کې چې کومه دی دا خبره هغه امپلیمنټ کوي نه او قانون چې کومه دی هغه ته سزا نه ورکوي، نو عوام به چې کومه دی خامخا په ده باندې مجبوره کېږي چې هغه به بیا سرکاري املاکو ته نقصان رسوي. دا هم ډېره د افسوس خبره ده چې هغه تانې ده چې کومه دی نقصان ورسوه، عوامو تاڼه چې کومه دی هغه وسوځوله، په هغه کې کم ویپنز وو، په هغه کې د عوامو ګاډي وو، که هغه په هر قسمه کیس کې ګیر وو، هغه ګاډي وسوځولی شو، تاڼه چې کومه ده برباد شوله، پولیس چې کومه دی هغه د تاڼې نه اوستلی شو، په عوامو هم تشدد شو، عوام هم پکې چې کومه دی زخمیان شو. دا دواړه چې کومه دی زموږ د قام دي، دا دواړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم عاشقان دي، دا دواړه مسلمانان دي، که هغه پولیس دي، که ګورنمنټ دی، که عوام دي. خو څه د عوامو غلطیانې، څه د زموږ د ګورنمنټ غلطیانې چې دې دواړو ته خیال وکړو، نو که چېرته قانون چې کومه دی هغه په دې خلکو امپلیمنټ کېدی، دې ته سزا ورکولی، نو عوام به نه راتله چې هغه به د مندني تاڼه سیزله. دا نوبت به چېرته نه راته. یو څو سوالات دي زه د هغه خلکو نه کوم چې هغه داسې خلکو له د لیونتوب جامه ورکوي. ما له دې سوالونو جوابات چې کومه دي راکول پکار دي، د ټول عوام ولس ته چې کومه دې سوالونو جواب ورکول پکار دي. دا تر کومه پورې چې کومه موږ خپلې تاڼې سوځو، تر کومه پورې به موږ د قرآن ګستاخي او بې حرمتي برداشت کوو، چې کله ګورنمنټ چې کومه داسې کس ونیسي هغه ته لیونی وایي. زه نه پوهېږم چې لیونی دې ته ولې وایي. لیونی چې کومه دی هغه ولې د نور لیونو په شان کارنامې نه کوي، هغه ولې د غټ خټ نه چلانګ نه لګوي، هغه ولې په خپل په اور کې ځان ولې سیزي، هغه ولې د غنمو ګولۍ نه خوري، هغه ولې زهر نه خوري، هغه ولې د چا سر په ګټه نه ولي، هغه ولې خپل سر د چنې نه وایي، هغه ولې خپل ځان ګاډي ته نه مخکې کوي چې هغه راځي قرآن بې حرمتي کوي، هغه ولې د یو انګلیش د یو انګریزي کتاب چې کومه دی بې حرمتي نه کوي، ولې د یو انګلیش او د انګریزي کتاب ولې نه سیزي چې یو قرآن سیزي. هغه ته څنګه پته ولګي چې دا قرآن زه وسیزم. نو دا چې کومه دی ما یو عظیم جهاد وکړو، هغه دا احساس څنګه راځي، هغه ولې قرآن سیزي، صرف قرآن چې کومه دی لیونی سیزي نه، بلکې زه تا ته لیوني ښایم چې په قرآن لیوني دي، چې په پبلک کې چې کومه دی تلاوت قرآن کوي، د هغې ښایسته ښایسته اوازونه تاسو ته زه وښایم چې څومره عاشقان دي د قرآن. خو چې کله ګستاخي کېږي یاره وایي دا لیونی دی، دا پاگل دی. نو دې سوال جواب پکار دی عوامو ته، مسلمانانو ته، چې دا پاگل ولې چې کومه قرآن سیزي، دا پاگل ولې د بل د پاگلتوب کار نه کوي چې موږ یې وینو چې دا واقعي پاگل دی. د دې سوال جواب پکار دی. دویمه خبر دا ده چې سرکاري املاکو ته نقصان نه دی پکار، دا هم زموږ تاڼې دي، دغه هم زموږ د انصاف ځایان دي، کم از کم یو کس نیم ته خو به د انصاف میلاویږي،
دا چې کوم ګاډي وسوځول شي دا به چا مسلمانانو ورونو ګاډي چې کوم اسلحه ده دا هم زموږ د ټیکس په روپو باندې هغه اسلحه ده زموږ د پروټیکشن دپاره ده او د هغې سره سره کوم پولیس ورونه دي هم د دغه قرآن او دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم د دغه دین او دغه د اسلام زموږ د دې عاشقان دي دغې ته هم نقصان نه دی رسول پکار او قانون په خپل لاس کې اخیستل نه دي پکار خو به هر حال دا یو ګیله ضرور ده ګورنمنټ چې کوم دې خلکو ته سزا ورکولې نو دا نوبت په نه راتلې نن به عوام چې کوم په مندني تانه باندې نه ورتله او هغه به نه سوځولې نو دا ډېر افسوسناک خبره ده چې د قرآن په شان کې ګستاخي شوې ده او دواړه طرف ته ډېر غټ نقصان چې کومه دی هغه کېږي د یو لیوني چې موږ ورته لیوني نوم ورکړی دی په حقیقت کې هغه لوی ګستاخ دی د هغې د وجې نه ټولو مسلمانانو ته تکلیف دی